په سګډن کې چې کوم بدبخته د قرآن عظیم الشان سپکاوی او د هغه حق یې حرمت کړی دی، د دغې موضوع د غندنې په باره کې دلته دوستان معغول شوي دي. کړنې موږ همیشه لپاره رد کړي دي او بیا هم ردو، او موږ ته دین اسلام درس او تدریس داره کړی دی چې د نورو ادیانو بې عزتي او د نور چا د مذاهبو بې حرمتي نه کوو.